السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره د اکسل په لوري باندې نن د وی لوکاپ میچ فنکشن په باره کې بیان درته کوم. نو رابسو اکسل په لوري باندې اکسل شیټ به خلاص کړو. دا یو ټیبل دی اپلای کړی مې دی. په ټیبل کې موږ تاسې کمپیوټر کورسونه لرو لکه آفیس منیجمنټ، graphics, AutoCAD or دغه رقم اکاونټینګ، ویب ډیزاین، هارډویر اور جیل. نو راځو د جنوري فروری دا میاشتې دي. آفیس منیجمنټ د جنوري په میاشت کې څو سلري جمع شوی ده 32,009. فبروري په میاشت کې څو جمع شوی ده 14,786. دغه رقم مارچ، اپریل، مئی، جون. اور گرافکس د جنوري په میاشت کې څو سلري جمع شوی ده 10,695. نو اوس راځو د خیر سره دلته یو داسې فارمولا ورکوو چې څنګه زه دلته اکاونټینګ ووایم او فبروري میاشت مې دا لیکلې ده. دلته دی ماته باید چې ټوټل راوي، یعنې که چیرې بیا زه دلته ولیکم آټوکیډ د فبروري په میاشت کې یا مثلا مارچ یا مئی هره میاشت چې ورکم دی به دلته ماته ډایرکټ ټوټل ښکاره کوي چې په اکاونټینګ د مارچ په میاشت کې مثلا اکاونټینګ کې د مارچ په میاشت کې څو سلري جمع شوی ده 18,866 چې دی ډایرکټ هلته ماته راپورته کړي. نو هغه د وی لوکاپ اینډ میچ فنکشن په فارمولا سره موږ تاسو کولی شو چې دلته هغه ریزلټ شو سي. نو رابسو دلته از اکویل ټو فارمولې ته به راسو وی لوکاپ د ټیپ بټن سره تاسې دا فارمولا ډایرکټ راپورته کولی سي، اپلوډ کولی سي. نو د هغه مابعد بریکټ مابعد به راسو رینج د ایریا د دې اکاونټینګ ایریا د دې سلیکشن به واخو په F4 سره به لاک اور دغه رقم بیا به کاما ولګوو رابسو هغه ایریا سلیکشن به ورکو چې په دغه ایریا کې ګوره د دې ایریا سلیکشن به واخو په F4 بټن سره به بیا پریس کو لاک به کو بیا به کاما ولګو. دلته به بیا اوس ولیکو میچ. څنګه میچ ولیکئ بریکټ شروع بیا به راسو د دې منت د میاشتې د سیل سلیکشن به ورکو F4 به پریس کو. F4 چې مې پریس کړي دغه مابعد به بیا کاما ولګو. بیا به راسو دغه هیډرز د ټیبل هیډرز د دې ایریا سلیکشن به واخو چې وامستی بیا به F4 پریس کو. F4 چې مې پریس کړي دغه مابعد به کاما ولګو اور 0 بریکټ کلوز بیا دغه رقم کاما 0 بریکټ کلوز. ګوره وی لوکاپ اول دواره مې د اکاونټینګ د دې ایریا سلیکشن ورکړي د دې سیل سلیکشن مې واستي دغه مابعد مې بیا کاما ولګول بیا مې د دې ټیبل د ایریا رینج سلیکشن ورکړي بیا مې F4 ووایي او دغه رقم بیا میچ ولیکي میچ بریکټ شروع اور دغه رقم بیا د دې منت د میاشتې د دې سیل د دې خانې سلیکشن مې ورکړي چې په دا خانه کې چې کوم میاشت زه ولیکم هغه باید چې ماته شو سي دغه ریزلټ اور دغه مابعد بیا کاما بیا د دې هیډرز ګوره دا کوم هیډرز چې دي د ټیبل هیډرز بیا مې د دې ایریا سلیکشن ورکړي کاما دغه رقم بیا 0 بریکټ کلوز کاما 0 بریکټ کلوز. اوس به انټر کوم چې انټر مې کله ګوره اکاونټینګ د فبروري په میاشت کې 25,431 ګوره په اکاونټینګ 25,000 د فروری په میاشت کې 25,431. اوس زه دلته ورکم مثلا هارډویر مې ورکړئ چې څنګه دا ګوره دا زموږ ستاسو نوم موږ چې غلط ورکړو هم یې دی نه راوړي. ګوره دا ډي موږ نه خبر نه یې راوړي. دلته چې ګوره اوس څنګه هارډویر اوس به یې راوړي.
हार्डवेयर د फरवरी په میاشت کې 19625 اور یا دلته زه میاشت ور بدله کړم چې د جون په میاشت کې څو دغه سوي دي سیلري جمع سوی ده 18706 نو دا وګران کتونکو د وی لوکاپ اینڈ میچ فنکشن په باره کې بیان نو دا دی چې تاسو د خوش وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست په چینل د سر سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ کمنټ لازمي وکړئ